توره شپه ده څه غمجن غږونه کېږي په دې کلي کې د غم خبرې کېږي دا وطن د څه بې شمېرو هیدره ده په دې چم کې بې ګناه مرګونه کېږي راته پاتې څه د سر سړي یو نه شو په دې ښار کې ټول د کار سړي مړه کېږي دا د بیچ دې په تالاب کې ټولو شاعرانو د ادب مینوالو او راغلو مېلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم د جناب صدر صاحب مهربانو مېلمنو په اجازه سره وایي غږ مې تر اسمانه ځي اشنا خبرې نه اوري غږ مې تر اسمانه ځي اشنا خبرې نه اوري ستون مې کړی باره یار مې ستا خبرې نه اوري سل ځله مې غږ په پښتنو بیړۍ ډوبېږي خلک ټول کاڼو که زما خبرې نه اوري وایي ستوري د طالع له اسمانه څخه لوېدلي دي ستوري د طالع له اسمان څخه لوېدلي دي هر څه ته غوږ نه شي د رښتیا خبرې نه اوري وایي زړونه یې کوډګرو د منتر په دام نیولي دي زړونه یې کوډګرو د منتر په دام نیولي دي اوس په خپل ولایت کې د ملا خبرې نه اوري وایي دلته په دې خلکو د ټکانو چمبې غوړې دي دلته په دې خلکو د ټکانو چمبې غوړې وي بېرته پر سجدو وي د پیشوا خبرې نه اوري وایي ستونی مې په چیغو پښې په منډو ورته ستړې کړې سترګې غړوي مګر د چا خبرې نه اوري وایي تېر شول کاروانونه نه یې پلونه نه یې نښې هر منزل ویده و د دنیا خبرې نه اوري شپې په اجاره اخلي د لمر کلي ته نه ورځي شپې په اجاره اخلي د لمر کلي ته نه ورځي دا ړانده وګړي د رڼا خبرې نه اوري وایي چا ورته په غوږ کې د پنبې کرونده کړې ده چا ورته په غوږ کې د پنبې کرونده کړې ده ډول ته هم ویده شي د سرنا خبرې نه اوري څو به آصف خان په دې وطن کې قلم ستړی کړي څو به آصف خان په دې وطن کې قلم ستړی کړي ته خو یو بنده یې دا ویده وګړي د مولا خبرې نه اوري